نبی صلی الله علیه وسلم ابتدا کې دا ژوند ډېر د غربت ژوند و، ډېر د فقر ژوند هغه تېر کړی. وجه دا وه چې هغه اصل کې آخرت غوره کړی و، دنیا هغه نه وه غوره کړې. او ویل به مالی ولی دنیا، زما د دنیا سره څه کار دی؟ انما مثلی ومثل الدنیا کراکب استظل تحت شجرة ثم راح. زما د دنیا مثال دا خو د یو سور سړی او د مسافر دی چې د ګرمۍ په موسم کې د ونې د سوري د لاندې کښېني لږ ساعت دپاره د مور کې او بیا ترې په مخه باندې ځي. زما مثال او د دنیا مثال هم خو دقه دی. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته یو سړی راغی، یو میلمه راغی. نبی صلی الله علیه وسلم خپلو بیبیانو کور ته جواب ولیږم، ویل که څه خوراک څښاکي چې زما دا میلمه د ده د هغې بندوبست وکړی شي. کور نه جواب راځي، بیبیانې وایي ما معنا الا الماء. یا رسول الله زمون کور کې صرف اوبه شته دی، نور څه شی نشته دی. د نبی په کور کې په دا ټیم کې 9 بیبیانې تقریبا د 9 واړو بیبیانو په کور کې وایي ما معنا الا الماء. یا رسول الله صرف کور کې اوبه شته، نور څه نشته دی. نبی صلی الله علیه وسلم صحابو ته وایي مسجد کې زما میلمه به څوک ځان سره بوځي؟ ابو طلحه رضی الله عنه هغه فرمایي یا رسول الله ستا میلمه به زه بوځم. او کله چې هغه کور ته لاړ، کور کې خپل بیبي ام سلیم رضی الله عنها ته وفرمایل د رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه میلمه دی. هغې ورته ویل خوراک خو دومره دی چې هغه صرف یوازې د هغه کافي کي او دلته ماشومان هم وږي دي. ابو طلحه ورته وایي میلمه د رسول الله صلی الله علیه وسلم دی، ته خوراک تیار کا، ماشومان څه په طریقه باندې وده کا، من را منې که ودې کا، خیر دی هغه دې وږي پاتې شي. او هر چې موږ یو که موږ ورڅه خوراک کوو نو میلمه خو زموږ د بغیر خوراک نه کوي، بیا خوراک د هغه کافي کېږي نه. ابو طلحه ورته فرمایي وایي چې کله موږ خوراک ته کښېنو شپه را تیاره به یې ته په څه چل باندې کار پسې به پاسې او ډیوه هغه به یې ستمړه کې، موږ به هسې لاس تپو را تپو شخوند به وظاهره کړي، میلمه به ځان خپل موړ کړي. همدغه طریقې وکړه، ماشومان یې په څه چل باندې وده کړه. اگر چې ماشومان کله وږي نو خوب وله نه ورځي، لیکن په څه چل یې وده کړه. او بیا چې کله خوراک ته کېناسته بس په څه چل یې ډیوه مړه کړه، ډیوه هسې لاس تپول. میلمه خیالدار یې که چې دوی زما څه خوراک کوي. میلمه خپل ځان موړ کو. ابو طلحه ام سلیم د هغې بچي ناره شپه تېروي. او چې کله بیا سحر رال نبی صلی الله علیه وسلم خواته رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمایي ضحکا او عجبا ربکما من فعالکما. رب العالمین ستاسو دې کار ته وخندل، رب العالمین یا ستاسو د کار د وجې نه تعجب وکړو چې تاسو بېګا څه عجیب کار کړی دی. او دا آیات کریمه الله نازل کړه ویؤثرون علی انفسهم ولو کان بهم خصاصه. دا مؤمنان دا صحابه نور خلک په ځان باندې غوره کوي اگر که دوی ته سخته ولږه میلاو شوي. صحابه کرامو ایثار ما د ځان کې پیدا کړې وه. بعد د عرش معلی نه د مبارکې آیاتونه نازلېږي. ایثار دومره عظیم شی دی. زما ورونو نبی صلی الله علیه وسلم دغه بیبي عایشه صدیقه رضی الله عنها فرمایي یو پیر زما کور ته یوه زنانه راله، د هغې سره 2 ماشومان یې ورسره وي. او کله چې زما کور ته راله نو ما نه یې سوال وکړو، ما هغې ته 3 کجورې ورکړې، چونکې 3 کسان یې 3 کجورې مې ورکړې. دا حدیث هم صحیح مسلم کې نقل دی. عایشه رضی الله عنها فرمایي وایي کله چې ما هغه ما زنانه له 3 کجورې ورکړې، ګوره عام خلک ته په ځان باندې غوره کړي، د هغې فایده هغه ډېره زیاته ده. لیکن چې کله ته خپل ماشومان په ځان غوره کړې او ماشوم له څه شی ورکړې ځان وږی پاتې کړي نو د هغې فایده مو ګوره. عایشه فرمایي رضی الله عنها ما 3 کجورې هغې ته ورکړې. هغه زنانه راولګېدله، یوه کجوره یو ماشوم ته، بل کجوره بل ماشوم ته ورکړه، او 3مه کجوره ځان ته واخیستله. خو ماشومان چونکې د په طبیعت کې جلتیره زر زر یې خوراک وکړو. کله چې هغې زنانه دا 3مه کجوره خپل ځان له پرېښې وه، د یې خولې ته پورته کول دواړو ماشومانو،
بیا مطالبه وکړه چې دغه کجوره موږ له راکړه. هغې د خپلې خولې نه کجوره بیرته واپس کړه، کجوره یې په منځ باندې نه مهي کړه، نیم یو له ورکوي نیم بل له ورکوي، بیا دغه شان ته د کور نه وځي. عایشه صدیقه رضی الله عنها فرمایي رسول الله صلی الله علیه وسلم کور ته راغی، ما ورته قصه بیان کړه چې یا رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه شان ته زنانه راغلې وه او داسې کار یې وکړو. نبی صلی الله علیه وسلم څه فرمایي؟ ان الله قد اوجب لها بها الجنه، یقینا الله رب العالمین د دې ښځې دپاره د دې کار په وجه باندې جنت واجب کو. او یا یې داسې ویل او اعتقها بها من النار، یا د دې کار په وجه باندې الله رب العالمین دا زنانه د اور نه خلاصه کړه، خپل ماشومان خپل د بدن ټوکړه ده، لیکن چونکې هغه رحم ته ډېر محتاج دي، زنانه هغه په ځان باندې غوره کوي، خپل ځان وږی پرېږدي او خپل ماشوم هغه مړوي.